نو د ټول نه مخکې راځو په انورجن میتھډ باندې چې موږ به انورجن میتھډ چې کوم زموږ سره په پیپر کې راځي په هغې باندې به موږ کوېسچن څنګه سال کوو خو د هغې لږ بیکګراوند ډسکس کوو. فار ایگزامپل تا سره یو دوه ایکویشن وي چې زما سره یو فرست ایکویشن شته 3x + 3y = 0 بل زما سره چې کوم دی 4x یا زه ویریبل اړوالم نه دلته ساري کانسټنټ زنالم نو x - 3y = 5 دا زما سره یو لینیر ایکویشن شو دوه دا ماته په پیپر کې رااله چې ته دا په انورجن میتھډ باندې سال کا. نو ټول نه مخکې به زه د دې دپاره میټریسز لیکم. تاسو به په دې کې یو بل ورډ هم زیاتر پیپرو کې دا ریفیټ کیږي چې with the help of matrices. نو یا به میټریسز راغلي یا به تا ته سیمپل راغلي وي چې using inversion method. نو دې دپاره به زه اول میټرکس چې کوم دی هغه څه کومه جوړ کړم. یو زما سره 3 شو ویریبل د ټول نه مخکې به زه د ویریبل چې کوم کوفیشنټس دي هغه به لیکم. نو زموږ سره د واي ایکس کوفیشنټ 3 دی د واي کوفیشنټ هم 3 دی د ایکس کوفیشنټ دلته څه نشته نو 1 دی دغه شان زما سره د -3 دی. دا زما سره یو میټرکس شو. بل زما سره یو بل میټرکس ظالم شي یو ایکس او واي دي دواړه سیټس کې دواړه ایکویشنز کې چې کوم دی سیم ویریبل دي ایکس او واي دا شو ایکوال به واکمه. دینه فاس به زه د دې چې کوم بهر چې کوم رایټ سایډ ته چې کوم 0 5 دی 0 and 5 دا به دې لپاره یو بل میټرکس ولیکم. دغه شان زما سره دله زه نوم ورکوم چې دا زما سره A شو دا زما سره ساري X شو او دا زما سره څه شو B شو. موږ به معلومو X ځکه چې د X او د Y ویلو به موږ معلومو هغه دواړه که بیا ته په ایکویشن 1 and 2 کې فوټ کې نو لیفت اینډ رایټ سایډ به تا سره څه کېږي ایکول کېږي. نو زه معلوموم X نو دا دواړه لیډ پروډکټ کې دي زه به داسې ولیکم چې A x = b. دا زه معلوموم x او تاسو الریډي په میتھمیټکس کې پاته دا چې کله زموږ سره یو نمبر ملټیپلای شوي او هغه مونږ ختمول غواړو نو دواړه سایډ به په دغه نمبر باندې څه کې ډیوایډ کې. نو دلته زه a ختمول غواړم نو a مې په دواړه سایډ باندې څه کو تقسیم کو. نو چې تقسیم مې کړو دلته زموږ سره سمپل x پاتې شو چې x تاسو ته پاته چې دا زموږ سره برابر دی د x and y او بل زموږ سره هغه سایډ ته پاتې شو b by a. نو مونږ چې کوم دی دا داسې لیکلی شو چې دا a x ولیکه دا x چې کوم دی equal to دا b چې کوم دی a چې کوم دی بره وخیچي نو دا به شي a inverse او b چې کوم دی دا په خپل شو. نو مونږ به دا شیز معلومو. په انورجن میتھډ کې به زمونږ ټوټل ټارګټ وي دا انورس ځکه چې دا ته معلوم کې الریډي دا به تاسو سره خپل راوځي چې x به تاسو سره x ویلو راشي دغه شان y ویلو به راشي خو x انورس او الریډي تاسو ته پته ده چې A انورس چې کوم دی دا مونږ په لیکچر کې ډسکس کړو چې A انورس زموږ سره برابر دی د A1 / A determinant and adjoint of A. دا زموږ سره د A انورس د فارموله ده دا به تاسو خامخا انډرسټینډ کوئ او دا به تاسو ته یاد وي پیپر کې چې کله تاسو انورجن میتھډ چې کوم دی هغه څه کوئ یوز کوئ نو انورس به تاسو ته د دې چې کوم فارموله ده هغه به تاسو ته یاد وي. نو ټول نه مخکې به مونږ ډیټرمنټ فایند کوو دغه شان بیا به ایډجاینټ فایند کوو هغې نه پس به مونږ د دې چې کوم ویلې وراله په دې فارموله کې به پوټ کوو او بي چې کوم دی زموږ سره دا به اوسه ملټیپلای کوو د هغې نه فسټ چې کوم انسر راشي نو هغه به زموږ سره یو x او دغه شان یو به زموږ سره y وي. نو په دې طریقې سره مونږ انورجن میتھډ څه کوو د هغې په ترو به مونږ x او y څه کوو معلومو. نو امید ساتم چې دې ځګې پورې به تاسو پوه شوي. دا صرف سمپل تاسو له ما چې کوم دی هغه کنسپټ درکو چې د دې فارمولې مطلب سره او د دا راوځي څنګه. دې نه پس بیا مونږ په دې باندې کوېسچنز کوو. دا خو مونږ سمپل جنرال تاسو له اگزامپل درکو. اوس په دې باندې مونږ کوېسچن کوو چې تاسو به انورجن میتھډ څنګه یوز کوئ او په هغې به تاسو کوېسچن څنګه په اسانۍ سره راوباسئ. نو کوېسچن کې موږ ته وایي چې solve the following system of equation with the help of matrices. نو تاسو الریډي ما ویلو چې دې لپاره دا ورډ هم استعمالیږي چې with the help of matrices یعنی تاسو د matrices په مدد سره دا کوېسچن څه کوي سالو کوي یا دې لپاره تاسو راغلی وي چې using inversion method دغه هم تاسو له راتلی شي. نو دا کوېسچن ډېر زیات امپورټنټ دی دا په پیپر کې اکثر ریپیټ کېږي دې قسمه کوېسچنز او الریډي تاسو ته پته هم ده چې څومره تاسو پریویس پیپر یې وګورئ د 9 چې څومره پیپر یې شوي دي هغې کې د دې نه کوېسچنز راځي چې کوم زموږ سره نننی چې کوم زموږ ټاپک دی. نن به موږ دا کوېسچن سال کوو د میټریسز په هیلپ سره. نو د ټول نه مخکې به تاسو د دې کوم سلوشن دی نو هغه به موږ سټپ بای سټپ کوو. د دې طریقې سره به تاسو په ایگزام چې کوم دی انویل ایگزام هغې کې به تاسو دې قسمه کوېسچن هم په دې
طریقې سره کوئ. نو ټول نه مخکې به مونږ د دې لپاره میټریسز چې کوم دی هغه جوړ کړو. یعنې زه به د دې لپاره میټریسز ولیکم چې زموږ سره کوم ویریبل دی ایکس او واي د هغې به زه کوفیشنټ لیکم. فرسټ اف آل کار به زموږ دا وي. نو ایکس چې کوم دی زموږ سره کوفیشنټ 1 دی، دغه شان زما سره د واي کوفیشنټ -3 دی، یعنې دا ماینس به سره انکلوډ وي. دغه شان زما سره د ایکس کوفیشنټ 2 دی او د واي کوفیشنټ زما سره 1 دی. زمونږ فرست کار دا شو. سیکنډ کار به زمونږ سره دا چې زمونږ سره کم کامن ویریبل دی، یو ایکس او واي دی، دا دواړه د لپاره به زه بل میټرکس جوړ کړم، ایکول به وکړم. دغه شان نیکسټ سټیپ کې به مونږ د دې چې کوم د ایکول نه اخوا چې کوم انسیر یو زمونږ سره 0 دی، بل 7 د دې لپاره به زه میټرکس چې کوم دی هغه جوړ کړم. دغه شان زمونږ سره د دې لپاره به د زه نوم ورکوم A، د زه نوم ورکوم X او د زه نوم ورکوم B. الریډي مونږ پریویس لیکچر کې دا خبره کړې وه چې زه به شارټ کټ ولیکم چې مونږ به معلومو X equal to A inverse B. مونږ ټارګټ به دای چې مونږ به A inverse فایند کوو او د هغې نه پس به سره B د دې پروډکټ اخلو. هغې نه پس به زمونږ سره X او د Y ویلیو راوځي چې X زمونږ سره دی X او Y. نو ټول نه مخکې به مونږ A inverse معلومو. نو چې A inverse مونږ معلوم کړو نو د A inverse فارموله تاسو ته الریډي فتره چې زمونږ سره دا 1/A determinant adjoint of A. نو د ټول نه مخکې به مونږ A determinant معلومو. ولې تاسو ته ما په پریویس لیکچر کې دا ویلو چې سنګولر او نان سنګولر کنسپټ چې کله مونږ وې نو په هغې کې مونږ به د A determinant فرست معلومو، ځکه که چېرته مونږ سره دا سنګولر راشي نو بیا به مونږ د دې انورس نشو فایند کولی، ځکه چې دا بیا انډیفاین کېږي. نو که سنګولر راغی یعنې نان زیرو زمونږ سره د ډیټرمنټ راغی نو بیا به مونږ دا د دې چې کوم انورس دی هغه به فایند کوو. نو زه به د اول A determinant فایند کوم. نو A determinant زما سره شو چې کوم زما سره A دی او A determinant به زه ولیکم چې زما سره دی 1 -3 دغه شان بیا 2 and 1. ډیټرمنټ چې زه فایند کوم نو ډیټرمنټ به دا چې دا انسیه به چې کوم دی اول د دې پروډکټ والم نو 1 ایکم 1. په سیکنډ سټیپ کې یو ماینس د فارمولې ماینس شو، 2 او 3 چې پروډکټ والی دی نه به راشي -6 ځکه چې ماینس دی او دلته پلس دی نو ماینس او پلس نو ماینس دی نه زموږ سره جي 1 پلس دا ماینس او ماینس مټ پروډکټ شي نو پلس شي 6 equal to دی نه راهي زموږ سره 7. نو زموږ سره 7 راغی چې کوم زموږ سره نان زیرو دی نو اوس به مونږ د دې یعنی نان سنګولر دی نو اوس به مونږ د دې انورس په اسانۍ سره فایند کولی شو. سیکنډ سټیپ کې به مونږ ایډجاینټ معلوم کو. نو ایډجاینټ چې کوم دی مونږ فایند کوو ایډجاینټ اف A. نو د ایډجاینټ اف A دپاره کنسپټ دا دی، دا مونږ ویلو چې د دې دواړو چې کوم لوکیشن دی دا به چینج شي او د دې دواړو چې کوم ساینس دی دا به یو بل سره چینج شي. نو د 1 او 1 چې کوم دی که ته د دې زګینم چینج کړي نو هغه اګین چې کوم دی هغه خپل راځي ځکه چې سیم دی. دغه شان د دې ساین چینج شي نو دا به شي -2 او دا بر به شي +3 ځکه چې د دې ساين چینج شو. دا زموږ سره ایډجاینټ راغی. اوس دا دواړه تره واله او په دې کې چې کوم دی څه وکړه فوټ کا. دا به زما سره شي 1/7 او دغه شان ایډجاینټ چې زما سره راغی 1 3 -2 and 1 دا زما سره راغی. دا زما سره راغی انورس. نو د انورس دا ویلو چې کوم دی دا به زه راوړم او په دې کې به فوټ کم. نو زما سره به شي X equal to A inverse زما سره شو 1/7 او دغه شان د دې چې کوم میټرکس دی چې 1 3 -2 and 1. اوس دا خو ما د A inverse ویلو ولګوه. دغه شان B زمونږ سره چې کوم میټرکس دی هغه دی 0 and 7. نو تاسو دا یو سجیشن در کوم چې کله تاسو دې ځای ته راورسئ نو بیا به تاسو د ټول نه مخکې دا دواړه پروډکټ د دې دواړو پروډکټ باندې هغې نه پس به سره د دې پروډکټ کولی، ځکه که دا تاسو د دې ته اول مخکې ملټیپلای کوي سکیلر دی نو بیا به دا تاسو په ډیویژن کې ځي بیا به لږ مشکل کېږي. هغه سټوډنټان چې په پروډکټ او په ډیویژن کې لږ هولډ هغه ډېر زیات نشته نو بیا به لږ کنفیوز کېږي. نو ټول نه مخکې اول تاسو دا دواړه د دې پروډکټ والی هغې نه پس ورسره بیا 1/7 ملټیپلای کوي. ښه نو اوس موږ د دې چې کوم دی د دې پروډکټ الو نو 1/7 د دې دا چې کوم دی زه اخري کې ور ملټیپلای کوم. نو ټول نه مخکې موږ فرست رو فرست کالم چې کوم دی هغه یو کالم دی دا ملټیپلای کو. نو 1 × 0 دی نه به راشي 0 بیا پلس 3 × 7 دی نه به راشي 21. دا زما سره فرست رو شوه. بیا سیکنډ رو او فرست کالم الریډي نو -2 0 دی نه به راشي 0 پلس 1 × 7 دی نه به راشي 7. دی نه زموږ سره هغې X equal to 1/7 او د دې چې کوم دا اوس موږ خپل کې ایډ کړو نو دا به شي 21 او دی نه به شي 7. نو اوس تاسو وګورئ دې ته تاسو 1/7 ور ملټیپلای کوئ نو دی نه به تاسو راشي
1 by 7 multiply by 21 1 by 7 multiply by 7 نو دنه زموږ سره دا سټپ رالو. اوس په نیکسټ سټپ کې موږ x equal to 1 by 7 نو 7 کم 7 او 7 نه 21 او دا 7 به یو بل سره کینسل شي نو بار زموږ سره راغی 3 او لاندې زموږ سره راغی 1 او تاسو ته پته را چې x چې کوم دی دا زموږ سره برابر دی د x and y. نو دا به زه په دې شکل کې ولیکم او اخوا چې کوم زموږ سره انسر راغلی 3 and 1 نو بس دا زموږ سره انسر شو. موږ ته پته ول چې 3 د x ویلیو شو او 1 چې کوم دی دا د y ویلیو شو. زه ولیکم چې x equal to 3 and y equal to 1 نو دا زموږ سره ریکوایرډ انسر شو چې د x ویلیو 3 راووته او د y ویلیو 1 راووته. نو امید ساتم چې په دې کوېشن به تاسو رسیدلی وي چې په دې طریقې سره ډېر په اسانۍ طریقې سره او سټپ وای چې کوم دی موږ دا کوېشن سال کو. نو دا کوېشن د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. ان شاء الله د را روان لیکچر کې چې کوم دی موږ بیا کریمر رول ډسکس کوو. د لپاره ایکسرسایز بیا د دې لپاره چې کوم ایکسرسایز دی نو پای کې ډیفرنٹ ټایپ کوېشن د دې نه راغستې شوي دي او په دې باندې شوي دي. نو تاسو ته پای کې څوم کوېشن وي څوم پرابلم وي تاسو ماته ضرور د کوېشن نمبر ویلی شئ ځکه چې هر یو کوېشن زه د هغې سال کول ګران وي خو سیمپل چې کوم تاسو د فاره ضروري دی نو هغه دی میتھډ چې تاسو میتھډ انډرسټینډ کړئ نو ان شاء الله په دې کوېشن کې به بیا هیڅ قسمه مشکل تاسو ته نه وي ځکه چې دا چیز ډېر زیات امپورټنټ دی او هیله لرم چې په دې به تاسو پوه شوي وي. بیا هم چا څه کوېشنز وي نو ضرور ماته ویلی شئ. ان شاء الله زه به نور هم دا چیز چې کوم دی نور هم سمپل کومه نو د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او نور داسې بهترین لیکچر دپاره زمونږ یوټیوب چینل هم شته دغه شان فیسبوک پیج هم شته ټیک ټاک پیج هم شته نو تاسو ضرور هغې ته وزټ وکړئ. ان شاء الله تاسو به ډېر بهترین ټریکس شارټ ټریکس چې کوم دي هغه میلاویږي. اجازه غواړم د نوي لیکچر دپاره د خدای په امان.